سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ بیاست. نن درته د یو ځوان او پیغلی په اړه په زړه پورې داستان لرم. تمه ده تر پایه یې وګورئ او زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ. یو ځوان د جلۍ مرکې ته ورغی، خو هغې د ځوان غوښتنه رد کړه او ویې ویل: په یو شرط دې غوښتنه منم چې مور دې واده ته رانشي. ځوان له ډېر سوچ وروسته خپل استاد ته ورغی او په خورا شرمناکه ژبه یې ورته وویل: په یو کلنۍ کې مې پلار وفات شو او مور مې د دې لپاره چې زما خرچه راپوره کړي د خلکو په کورونو کې کالي او رختونو مینځل پیل کړل. اوس له یوې جینۍ سره مینه لرم او هغې راته ویلي دي چې په هغه صورت کې به در سره واده کوم چې مور دې نه وي. نه یوازې دا، بلکې له دې وړاندې هم مور سخت خجالته کړی یم، نو ستاسو په اند څه باید وکړم؟ استاد ورته وویل: له تا نه یوه هیله لرم، هغه دا چې کور ته ولاړ شه او د مور لاسونه دې ومینځه. سبا ما ته راشه، بیا به درته ووایم چې څه کار وکړي. ځوان کور ته لاړ په داسې حال کې چې له سترګو یې اوښکې بهېدلې. په لومړي ځل یې د خپلې مور ګوتې ولیدې چې د خلکو د کالیو د ډېرو مینځلو له امله یې چرک نیولی و او له لاسه یې زوی تللې. نو د درد له امله یې لاس ولړزېده. د مور د لاسونو تر مینځلو وروسته ځوان تر سبا پورې صبر ونه شو کړی. خپل استاد ته یې زنګ ووهه او ورته یې وویل: من نن دویم یم چې د پوهاوي یوه خورا ښکلې لاره مو راوښوده. زه مې مور د نن لپاره نه پلورم، ځکه هغې زما د ښې راتلونکي لپاره خپل ژوند تباه کړ.